الات لا بدلی دا غریبی مالداری اللہ سر دا دا نظام چلول دا اللہ دی اگر دا سے کولی شی دا خو پا ماو پا تابانی امتحان دے دا مال چه دے دا دنیا چه دا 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 دے امت دا پارا یو لویا پیتنا دا پا دے دو خبرو بانے دا امت دیر ورگل دے یو دلوت علیہ السلام دا قوم عملو بدملی بدکاری دا لکانو دا غشانت دا مال او دا پیسا او دا دی پیسی دا وجنا دا دی پیسی دا من دا وجنا یقینو کسلی دا دیننا بی دینیتا و کفرتا او ظلمتا و بربریتتا او درندگیتم تیار شی دا دا پیسو دا من دا او کل کل دا سیومو شی چه کاد الفقر و کفر دا غریبه دا وجنا دا ناچاره دا وجنم سلی گناونو تا و بدا ملیتا دا ناچاره دا وجنم تیار شی دا جیبه حالات تی کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغا زمانہ کی ویلیو دا دیل پارا چی خلقو خیار شے ایک اللی امت ان فتنہ دا ہر امت دا پارا یو فتنہ و ہر امت دا پارا یو امتحانو دا ہر امت دا پارا درغلے دو دا گمراہ کے دو یو سبب جوڑ شوے دے خو فتنہ تو امتی دا ما دا امت و فتنہ زما امت او چه پر غړی د ما د امت لپاره امتحانو نبی صلی الله علیه و سلم و المال دا دا مال دی دا دا پیسې دی د دې پیسو د وجې نه دا خلق لګیا دی نو عزیزوانو سره عزیز ولی خرابه ده د دې پیسو د وجې نه رشته دارانو سره رشته داری خرابه ده د دې پیسو د وجې نه دا خلق یو بل هم وجني د دې پیسو د وجې نه دا خلق یو بل سره دښمنۍ کوي د دې پیسو د وجې نه دا خلق د مور او پلار نه جدا کیږي د دې پیسو د وجې نه دا خلق یو بل ته بنیته دی د دې پیسو د وجې نه دا خلق خیانتګر دی د دې پیسو د وجې نه دا خلق لګیا دی نو عوام لبی را لبی کله ورته وایي زه دله نظام سموما کله ورته وایي زه دله اسلام سموما کله درته وایي زه دله حقونه غواړم دا ټوله پیسہ پیسہ دا او د پیسو بندگی دا او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې لعنا عبد الدینار و عبد الدرهم الله دې غسړې تبا کی چې د دینار بنده دی د درهم بنده دی د پیسې بنده دی د روپے بنده دی نن د روپے بنیان دی د پیسو بندگی دا چې چا سره پیسې دی ته سوچ کوا دا خبره حقیقت ته چې چا سره پیسې دي چا سره گاډی دی او اغستا غم لراغې نو د غم ټول اجره ورته پاسي چاپلوس ټول ورته لکې سنډی خیر علی خان ستړی مشی خان دله د هغه بل تر ماس هغه چی راوړه او کینه راشه ولکه د ده بندګي کې نه ایاک نعبدو و ایاک نستعین بندگی خوب د الله کې نو چې دی راغ نو ټول اجره ورته پاسې ده نو وینه دا میلما وای د دې چې د کوم کلي نه راغې د هغې کلي نه به په دوی سی باندې بیرته د بل کلي نه یو سړی په بایسکل باندې راشي پیاده به دې دواله راشي یو سړی ورته پانسې ده ولې خوار دی غریب دی عجز دی يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا خلقو بندگی دا غربو کې چې چا پیدا کړی او چا پلوس سړیا ته چا پلوسی کې ته خان کاکا ته لکه اعبدوا ربكم د رب بندگی وکا د خان چا پلوسی د منبر د مالدار دا غ چا پلوسی هغه تکینه او پاسا ټول خلق وته پاسي په ایمانی وایه دا حقیقت دی نه هغه له چې کوم چې وروړي هغه د عامو خلکو چي هغه له چې کوم سلامونه ورکوي هغه د عامو خلکو سلامونه وي هغه سره چې دی مالدار سره دی سرمایه دار هغه به چې تا رحم خوري هغه به چې تا مردار خوري او دا د بوتانو عبادت ته د بوتانو چې دا هغه دومره احترام چې دا هغه غلط خبرې ته هم ته ټیک وای سر وتړه کې آو آو صحیح وای هغه به دروغ وای هغه به غلطه خبره وکړي قسم په خدای رې کله کله د اسلام خلاف خبره هم وکړي خو لیکن څوک ورته دا نشي ویلی چې نه خان بابا نه مالدار بابا
نصر ما يدار بابا خبر داس نه ده داس ده سوق وتا ده نشوي لره دی وجنا چې ده پیسو عبادت ده ده پیسې خاون د مالدار کاکا خدا هغه د ارچا بابی ده هغه د ارچا چاچی ده هغه د ارچا پپوجی ده او غریب سړی کده چا ماماری وینه پی جنم کده چا تری وینه پی جنم کده چا نسبی ده او تبردار ده وی دی زمونگ سندی دی سر زمونگ د پخوان ختمه ده رشتداری مو سر کٹ کری را دا ولی کٹ کری را خبر د مالداره او د غریبه ده دا د پیسو عبادت ده وقال ربکم ادعونی استجب لکم ستاسو رب وی زمانه غواړی زما عبادت وکړئ د خان نه د مالدار ته لکه مو واخه چاپلوسي مه کوه منافقت څه ده دا د منافق نښه ده چې مخامخ به خان بابا ته مالدار کاکا ته لکې وی راوی او لکې سره به ورته لنډه م وی راوی لنډه به م وی راوی او لګیایي ورته او چې کله هغه شا په شا شو نو وی دا غټ ظالم دی دی غټ غل دی د قام غل دی د خزانې غل دی او ظالم دی او زناکار دی او بدکار دی او داسې دی او داسې دی او مخامخ چې راغې نو چاپلوسي او لکه سنډول را سنډول دی ته وی منافقت بدترین منافقت ناکار منافقت دا د دنیا د مال د مینې د وجې نه دا کارونه کېږي نو په دې مال په دې پیسو په دې باندې هغه د مونږ مخپخانې کاکا قارون کاکا هغه په مال پړسېدلی دی د هغه کور په مال پړسېدلی و د هغه صندوقونه په مال پړسېدلی و لیکن هغه سړی هغه په دې مال مړ شوی نه دی د دې قرآن نه معلومه ده هغه هم اوږې تللی دی د دنیا نه قارون چې الله پاک د قرآن کې مثال او واقعه مونږ ته بیان کړې ده چې یا خلکو د ځان نه قارونان مه جوړوئ هغه قارون چې آتیناه من الکنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبة اولی القوة هغه سړی و قارون هغه ته دوره مال میلو هغه ته دوره خزانې میلوې چې د هغه د خزانو هغه چابیانې چې کمې وي هغه به یو لوی ټبردارو خلکو یو لوی قبیلې یو لوی ډلې هغه به وچتولې نه شوې د هغه هغه چابیانې نو د هغه هغه مال به څومره و لیکن هغه هل مې مزید والو نورو پسې ګرځېده زکات ورکولو والا نه و غریب لا ورکولو والا نه و ان قارون کان من قوم موسی داد موسی علیہ السلام تبردار دی داد موسی علیہ السلام رشتہ دار دی بعد وی د ترزوی دی د موسی علیہ السلام د قوم د بنی اسرائیل سره لري دا قارون داد فرعون کاکا دی خپلوان نو وګوره وتا لیکن فبغا علیهم پاغا قوم او پاغا خلکو زیاتې کو د پیسو د وجنا چې پیسې دی وسره مال دی وسره اختیار دی وسره نو ظلمونه کول نو هغه د دې دنیا نه اوږې تللی دی نو زه او ته بل سړی به په دې مال باندې کم ځای کې مړ شي بلکې زموږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی وو چې ګوره لو کان لابن آدم وادیان من ذهب که یو بنی آدم داسې شو چې د هغه د سرو زرو دوه میدانونه وي په یو طرف باندې یو میدان دی چې نظر تر کوم ځای لګي یو میدان دی د سرو زرو ډک میدان دی په بل طرف باندې د سرو زرو چې په دوه لکه روپۍ باندې تول لري په دوه لکه روپۍ لا د پاسه لیکن دا سړی به بیا څه کوي لبتغا ثالثا دی به د درېم میدان د پاره منډه وي دی به وایي چې یو درېم میدان د سونې ډک شي نو بیا به ګزاره لږه سمه شي دا زمونږ او ستاسو هم دکه مثال دی چې مونږ لګیا یو نو په دې شته باندې شکر ګزار نه یو.